مخکم یو اعلان کړو خو لکه ما بیا په هغې باندې لکه عمل ونه کړو او زه بیا رالم دې فیلډ ته. اوس زه اعلان کوم ښه پوخ ما خپل ښه سوچ کړی دی او ښه په هوش هواز سره زه دا خبره کوم چې زه د علی شاه 007 نه بالکل علیحدګي اختیاروم او زه د هغوی سره هېڅ تعلق لرل نه غواړم. او ما د هغوی د چینل مطلب دا دی چینل چې کوم دی دا زما دی او کیدی شي زه دا چینل مثال خبره بند کړم یا په چا باندې خرڅ کړم. نو دا اختیارات ما سره دي، دا چینل ما سره دی او زه دا خبره کوم تاسو ته چې زه د هغوی نه جدا شوم، هغوی نه زه مکمل بیل شوم. بس زه لکه چینل خو څه کې چې ما هغه کور هم پرېښوستو هغوی ته او زه ترنه لاړم. اوس زه د هغوی سره نه یم او ملګرو تاسو به یقین نه کوئ ځکه چې مخکې ما یو اعلان کړی و دغسې او بیا زه واپس راغلم. نو انشاءالله دې ځل چې کوم اعلان ما وکړو نو دا زما پخه خبره ده. زه تاسو ته په کلمه تېروم چې لا اله الا الله محمد رسول الله، زه به بیا دې سره یو ځای نه راځم په دې فیلډ کې. ستا هغه پلار هم توبه نه شي ایستی، توبه ډت زویا د نغدې ګټې نغدې تا لکه د امریکې نه درد کوي دی او که بلجیم نه درد کوي. ښه ښځه راولګم، ستا ښځه وغیم، ستا لور وغیم، ستا هغه زاد وغیم، ستا نسل وغیم. باسم دوسه ته به خپلې ښځې سره څنګه سملې، ته به خپلې لور سره څنګه کینې، ته به خپلو بچو سره. ستا بچي دا زما دا خبرې نه وړي. ښځې کوس یا بغیر پیسو تاسو کلیمم نه وایا دومره دا لګه دی. شکر دی الحمدلله موږ ستا په ښځه غیڼه نه باسم د مسلمان ایستا په مور مسلمان واچوما. ستا ښځه د پلار دغه مسلمان، ته مسلمان ستا په مور غیڼه نه باسم. ته خو یهودی او د یهودي نه مردارې ته اوسه ای دله اے دله اے بے غیرت اینه په ښځه دی غیڼه نه باسم. تاسو هیڅوک نشته په افغانستان کې نو د ښځې کوس دی وغیم چې څوک دی په افغانستان کې نشته. خو دله بچیه زه لاړ شه کینه کنه هملته کینه غلی کې دا نه غوندې خو یی چې پوکې څوک درکي ورک به یې نم ننګ شته نم پښتو شته نم جبه شته نم ودرېده شته. د ګرګټ اولاد یې، ګرګټ هم دومره زر رنګ نه بدلی څومره رنګ چې تاسو زر بدلوئ. چې چا یو ظلم ویل یاد ساته د اسلام نه چې یو کس یو ځل خارج شي چې ویلی لا اله الا الله محمد رسول الله دې کفر ته لاړو. نو که دی بیا واپس راشي او دی وی لا اله الا الله محمد رسول الله نه قبلیږي هغه مرتد شو. تاسو مرتدان یئ، تاسو مردار یئ. مرتد څه ته وایي؟ مرتد دې ته وایي دلا. تاسو د مرتد په مطلب باندې پوهیږئ؟ بې غیرتو څه عقل څه ذهن وجنګوه. هر چا ته کنزل کوي چې څوک در سره ملګری شي هغه ته هم کنزل کوي، د چا چې ملګری شي هغه ته هم کنزل کوي.